جی زما نوم دے سید واب زد نظام پور سے تعلق ساتم زب ادھی وقت عزیر مر پر ڈیچکو اسپتال کے جی زما دا غی کی معصوم دے دا وفات شوی دا گورا دا اس مرد زما پا غی کی دے دی بند تشدد کرے دے زما ماماگان دی جی یو پا کی پولیس والا دے احتولا نومی دے پولیس پا اردے کر اگلے دودری کا سانیزان سر نورم راوستی دی توحید ہم پا کی شامل دے پا کی جنید دے زوی دے احماد دے دے ٹول رغیل دے مو پا دا ٹیم پا والات کی ناستو پا والات کی مات مرزا سے بو ای چیرا کور کے دے بیا ہنگام شوری دا اچھا کور کے دے بیا ہنگام شوری دا مات کنزل ہو کے اچھا لیونی بیا ہنگام شوری کری دا ماتا میر جی دے دا پا معصوم پا مور بندی جی جی دا لا مور پا گیڑا کیو پا دے بندی تشدد شوی جی دا زخمونو مو گوری دا معصوم او دا غو گوری جی پا دے کی چکم ملویس کسان دی اپ آغا کی دے سیکریٹریٹ کی دے زما دا ترز وی دے جن سعید نمای دے آغا جی دا ڈیچکو تا بیا کال کرے دے چی دا دی راپورٹ نورمل رو والے ہیلت ڈیپارٹمنٹ کی دے تر دی ٹیم اپری ماتا راپورٹ نورمل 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 جی زب ادھی کے پرویس خاٹک سے تا ادریس خاٹک سے تا جی جی نیمہ گھنٹہ بعد جی نیمہ گھنٹہ بعد چی مونگا دا پرویٹ اسپتال تا بوت لیدا ایک آغازون ہم زمان سرا موجود دی پلاس کی دی رسرا نو آغای مونگ تووی یا اپریشن نی لوا نکی جی دیکی دن ماشوم زورا خست دی زنانم چی دانا دا دیکی داگی دا جان دا تلو خطرم دا آو جی پا دیکی چی بیا مونگا پرویس خاٹک سے تا ادریس خاٹک سے تا درخواست تا چی زمونگ کم کروائی دا آدی زر تر زروشی نظام پور تانے کے مونگا پینزو رضیو شی سے زمونگ ایف آئی آر پروتے تردی ٹیم پر زمونگ شگے کلی تا موبائل نرازی جی او تولا خپل تردی ٹیم کے اوسم از در سرویس تے پر ڈپٹے والار دے او پا دے معشوم پا مور مانے جے کمو کسانو تشدد کرے اگر دے زنانے سے دی جی از اما ماماگان دی جی اما ماماگان جی زما ماماگان دی جی او دا زنانے ستار وندار جی دا زما وندار دی جی پا مور میم کرے دا مور میں یو غاخ موتے دے یو جنی مدشوے دے جی دا مونگ درخواست ورکو چیارا مونگ تا دے زر انصاف ملاو شی جی کروائی دی پی موشی جی او خاص کر دا جن سید چکم آگا کرے پا دے کی صرف زمان دا ورارانا پا دے کی زمان دا وانداری دا جان دا تلو خطر وا دا سنگی لکا دا آگا کی چیارا نورمل راولی رپورٹ جی مونگ پا دا مندی زاوز ڈی پیو سبتم آگا کم خواست کم ای جی سبتم دا آگا کم او دا نظام پور تانے اسی چو سبتا آگا کم چیارا مونگ تا دے انصاف ملاو شی آگئی جی دلتا کی اسپتال کی سی تردی ٹیم اپری ڈیچکو اسپتال ویلی چھ نورمل الگ زمون پا غیق کے مر پروتے اما تو ویلی نورمل دا ایک آغاز دے ما تا نورمل رو ویلی جی دا ڈاکٹر چھ کم دا دا آغی آغا دی ضروشی چیارا دا انکوائری دیوشی چھ دا ولی رو ویلی دا یا پیسی خوری یا پیسی خوری جن سعید پا آغا کی خوری پا پیشاور کی خوری ہم دا ڈاکٹر نے دلتا خوری دا ولی دا راپورٹ نورمل رو لی جی دا اگر دا راپورٹ تی جی دا نارمل راپورٹ با وجود ما شمو جی جی وفات شو جی دا اگر دا مارے اگر جی دا اگر جی مارے پریک دی جی دا سپوخت اگر جی جی دا اگر جی دا پی تشدد شوی دا اگر جی ادھے کہ ڈیچ کو اسپتال ہوئی نو شہر چی دا نورمل لیا کس جی نیمہ گھنٹا بعد ما تا ریزلٹ رازی پا پرویٹ کے چی دا آغا دا سر اپریشن مسئلہ دی جی دا زنانام پا کی آغا دا دا جان آغا دا مشوم خواسم جی یعنی خراب شوئے دی جی سٹیم راپورٹ ہوشو زمین دا پلار پا دعا کے ناس تمہا دا زمون سر جی دا گورے خواہ دا دا ڈی پیو تا مونگو ورغلی دا ڈی پیو مخی کاغذ دی جی دا گورے ڈی پیو سے ما تا وی چی پا دیدن انکوائری ہوشی زدہ نظام پوری سی چوتا دا خواست کومہ چی تردی ٹیمر پر سنگ انکوائری ہوشوا مونگ بانی آلتا ریمونٹ علی مونگ پا دری ریزے بغیر دا افایار مونگ پا دری ریزے پر نظام پور پا تانی کی تیرو آلتا زمونگ والد سے وفات سے مونگ تا خالق دا وگانو ترازی او دے مونگ تا دا خبر رکی چی یرا پا دید انکوائری ہوشی دا سنگ انکوائری دی پا ما بانی افایار ندے کٹا زد دری ریزے پا نظام پور پا تانی کی پروتیم بغیر دی افایارا ما ته دې هغه وشي انصاف ملو شي جی خاص کر زه پرویس خاطر سے ادریس سے دا کوم خاص کوم چې هغه دې په خپل هم دلته کې زر تر دې چکو ته موجود شي او دې انکوائری هغه په خپل لاس وکي ماتا
ستار کس نو ایک تنظیم والی سے با 21 10 2021 باندې چې ټاکې کوم مړ می کنه اوتره مړ می سره وای تا سم په ټر مړ می سره نو څه تل شوی نو ولې زما مور ته ګورې چې خوري نه شي نظام پور کې ستاسو مور سفر دې څوک کې تند می کړه ما په دې څوک کې دا ما سره وشو جی ما په کې ټول ورستې لګې جی ما ته څوک پلان نشته لاسه دا شي نو ما ته څوک پلان نشته لاسه دا شي نو ما ته څوک پلان نشته لاسه دا شي نو ما ته څوک پلان نشته لاسه دا شي نو ما ته څوک پلان نشته لاسه دا شي نو ما ته څوک پلان نشته لاسه دا شي نو ما ته څوک پلان نشته لاسه دا شي نو ما ته څوک پلان نشته لاسه دا شي نو ما ته څوک پلان نشته لاسه دا شي نو ما ته څوک پلان نشته لاسه دا شي نو ما ته څوک پلان نشته لاسه دا شي نو ما ته څوک پلان نشته لاسه دا شي نو ما ته څوک پلان نشته لاسه دا شي نو ما ته څوک پلان نشته لاسه دا شي نو ما ته څوک پلان نشته لاسه دا شي نو ما ته څوک پلان نشته لاسه دا شي نو ما ته څوک پلان